ټکر سمون سره کتاب د پښتون او نسلیاتي هندوکش برق سیب لیکل دی په دې باندې لګ تاسو خپل رڼا واچوي بالکل ارشاد صاحب ون اف مای فیورټ بوکس دا زما د خوخي یو کتاب دی پښتون او نسلیاتي هندوکش دا په اردو کې د برق سیب لیکل غالبان کال 2012 کې دا کتاب لیکل شوې دی د پښتنو د تاریخ حواله سره مختلف قسمه کتابونه لیکل شوې دي او په هغه کې مختلف قسمه حواله هیروډټس نه راواخلې تر دا او اولفکیرو پورې او لکه بدلې چې اولفکیرو او دا ټول دار چا خپل خپل یو اپروچ دی جی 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 بیا نظری دي سو کوی دا بنی اسرائیل دی او سو کوی آریا دی او سو کوی دا دادی او سو کوی د دې نه راغلي دي خو بهرحال ټول روایت دي لکه ما د ارشاد صاحب خبر اوریدل دا نواز په مخبوزم نو بل چا بیا ما خبر اوریدل نو بس نقل دی او روایت دی جی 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 دا کتاب چې کم دی دا برق صاحب دا دوی خو ول د ټول روایت رد کړی دي چې به دا څه شی شو لکه بس زب هغه خبر کوم نو بس داغه کتاب ټیک دی کنه زسل لیکل زما به لیکل ضرورت دی ضرورت شو جی جی نو برق صاحب وی چې به تحقیق پکار دی سیړنه پکار ده ته څنګه وی چې شپږ زره کال مخکې یو بچو دومره زور اور واغه وخت دومره بادي سومره وړم به خدغه خبر هغه ډیره په خ دلیل سره رد کړی بیا هغه وی چې ته په کوم خلوې چې پښتون بن اسرائیل دی او بیا هغه چې کوم قصې وروړي او د هغه مکمل رد کړي کنه دا غینه پته لګی چې د سړی سومره زیار کړي بیا په دې کې د قبیلو هغه پیژنګلو د خلک دلته وو کدل تر غلی دی په دې کومه ایریا کې چې د پښتانه اوسېږي نو آیا دا دلته وو کدل تر غلی دی ټیک شو کله دې ځنه بیا د خلک تللی دی دا ډېر خوله بحث دی بیا په دې کې قبایل چې کم دي سومره زیات قبایل دي د دوی اول سره انټراکشن څنګه پاتې شوې دی کنه دا شانتي بیا مطلب چې د دې سیمه زوړواله سومره دی بیا آریا د دې ځینې تلې دي چې د دې سره سره انټراکشن د جنگونو په ذریعه پیدا شوې دي نو په دې کې ډېر خوله بحث سره تعلق لري ډېر د قتل سره ډېر مدلل بحث ته پکې او ډېر سوالونه پکې اوچت کړي څوک تور سره نه اګری کوي د ډېرو خبرو سره خلک نه اګری کوي د چا خو سوالې جوړ کړي دي سوالې اوچت کړي لکه په لومړي ځل دې سړی ویل چې پښتون مطلب چې آریا نه دی نه بن اسرائیل دا اساک دی ډېر خوان کې بیا د هغه سره د ثبوتونو هغه مثال وروړي